کلونه وړاندې مو د ګوتو په شمیر تیز توپ اچوونکي درلودل، خو خوشبختانه اوس په لسګونه توپ اچوونکي لرو. تاسو په دې ویډیو کې د نوموړي توپ اچونه وګورئ. نوموړی څومره ښایسته تیزه توپ اچونه ترسره کوي. که چېرته نوموړي ته پرله پسې په سیالیو کې د لوبیدو زمینه مساعده شي، زه باور لرم نوموړی به ډېر ښه وځلیږي، ځکه نوموړی ټولې هغه ځانګړتیاوې لري چې یو تیز توپ اچونکي لپاره پکار دي. نوم عبدالرحمن دی. د ګریډ ټو تر څنګ یې ګریډ تھری سیالۍ هم ترسره کړې دي. په ګریډ تھری سیالیو کې ښه ولوبېدو، ځکه خو ګریډ ټو کې ورته چانس ورکول شلو. ګریډ ټو کې هم د نورستان په نمایندګۍ لوبې ترسره کړې چې ډېر ښه وځلېدلو. که چېرته نوموړي ته د افغانستان کرکټ بورډ د سلیکشن چارواکي پاملرنه وکړي، زه باور لرم نوموړی به ډېر مخکې راشي، ځکه نوموړی ډېر ښه توپ اچونه ترسره کوي. تاسو یې پخپله په دې ویډیو کې وګورئ، تر هغې وروسته قضاوت وکړئ، ځکه لمر په دوه ګوتو نه پټېږي. همداشان د عبدالرحمن وړتیا هم ټولو ته معلومه شوې، ځکه نوموړی ډېره ښایسته توپ اچونه ترسره کوي. افغان کرکټ لوبډلې چینل مشرتابه عبدالرحمن ته په راتلونکي کې لا ډېرې بریاوې غواړي، ځکه نوموړی ځوان دی، وړتیا لري او کولی شي چې د افغانستان لپاره ښه وځلیږي.